बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। वक़ाल तआला इन्न हाज़ल क़ुरआन यहदी लिल्लती हिया अक़वम। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमह। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इन्नल्लाह यरफ़उ बिहाज़ल किताबि अक़वामन व यज़उ बिही आख़रीन। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इन्न हाज़ल क़ुरआन सबबुन तरफ़ुहु बियदिल्लाह व तरफ़ुहु बिअयदीकुम फतमस्सकू बिही फ़इन्नकुम लन तज़िल्लू बादहू व लन तहलिकू बादहू अबदा। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मन क़रअ हरफ़न मिन किताबिल्लाह फलहू बिही हसनतुन वल हसनतु बिअश्रि अम्सालिहा। ला अक़ूलु अलिफ लाम मीम हर्फ़ुन वलाकिन अलिफ़ुन हर्फ़ुन व लामुन हर्फ़ुन व मीमुन हर्फ़ुन। सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इंतहाई काबिल इज़्ज़त, काबिल एहतराम, ज़ी क़दर और ज़ी वक़ार उलमाए किराम, तलबाए इज़ाम और द ज़िला पेशावर द दे इलाक़े द महाजिरीनो कैंप शमशतू नसरत मीना और ब्या ददी कली और ददी कैंप ददी अजीम शान जामे मस्जिद हसन अशैबानी और द गिरदो नवाह नरागली जमा इज़्ज़तमंदो मशरानो कशरानो जवानानो अस्सलामु अलैकुम। द उलमाए किरामो बयानात मवाइज़ हसना तासे वावरेदल पडेर लोय तादाद के द उलमाओ मजमा नास्तदा और डेर लोय कसीर तादाद के तासो देज़ैत हाजिर शिविये माता ददे जामे मस्जिद इमाम व खतीब दाऊई चिन्नन चे पकम खुशाले के तासे राजम है दा तकरीबन सलीख यौकम सलीख माशुमानानु द अल्लाह किताब पखबल सीनों के महफूज करे दे अवगा द नन्ना द कुरान करीम हुफाज पर लिस्ट की अगा शामिल शुला और द 200 न तादाद सेवा दे चगी नाज़िरा कुरान करीम इस दकड़े दे दुम्र लोय खुशहाली और दुम्र लोय महफिल मंगवता से नन पदे खुशहाली के राजमयू अल्लाह रब्बुल इज़्ज़ती ज़मंगदा नास्ता और दा खबरी पखपल दरबार आलिया के कबूल और मंजूर उगर जाए तब जमा पदे खबरों पुए गए जी लासपोर तक है चिकम न पुए गए बस सही था ठीक था बस लग बमाता ख्याल और तवज्जो साथे ज वक्त डेर बनाख लमस्ता से
سو خبره با د قرآن او د سنت کوم. الله دې مالا د حق وینا توفیق راکی او دا غې نه پس دې الله منګ له پاغې باندې د عمل توفیق راکی. د قرآن کریم عظمت، فضیلت، د قرآن کریم مقام او مرتبه دا منګ د دې احاطه نشو کولی په خپل بیان کې. خو دومره یو خبره درته کوم ملګرو چې آیا دا د قرآن کریم د عظمت د پاره کافی نه ده چې قرآن د الله کلام دی؟ د چا کلام دی؟ دا د الله کلام دی. او چې څومره متکلم شان لري دومره داغه کلام کې شان وي او وزن وي. عرب وی کلام الملوک، ملوک الکلام. د بادشاہ خبره چی دا د خبرو بادشاہ وی. نو الله شہنشاہ دے، بادشاہانو بادشاہ دے، مالک الملک دے. نو د الله کلام د تمامو کلامونو بادشاہ دے. دا معمولی خبره نه ده. او د الله عظمت که یو سړی زده کول غواړي، د الله تعارف ته ځان رسول غواړي، نو د الله د کتاب په ذریعه بغا الله ته رسی. د الله مینه پیدا کول غواړي په زړه کې، نو شیخ الاسلام ابن قیم رحمه الله 15 اسباب ذکر کړي دي د الله د محبت. او پاغي کې وایي چې د الله د محبت په اسبابو کې لوی سبب چې دی هغه د الله کلام دی، داغه قرآن دی. چې د دې په معنی باندې ځان پوهه کې، په دې کې غور وکې، په دې کې تدبر وکې، فکر وکې، نو الله به وپېژنې. که الله لټای نو الله په خپل کلام کې دی. ما ته هغه یو واقع را یاده شوه. د ایران یو شاهزاده بس اوزګار خلکو د پخوانی بادشاهیان، نو یو شعر یې ووی د فارسی، او بیا یې په دربار کې ټولو ته یاره اوس د دې شعر دپاره دویمه مصره جوړه کړئ چې دا مکمل شي او جوړ هم واخلي. نو چا ورته وی ته خو ووایه که نه؟ وی در ابلغ کسے کم دیدہ موجود. ته ہوئے بس غلے شو. در ابلغ کسے کم دیدہ موجود مانے صدا چی دا برگ ملغلرا دا ډیرو کمو خلقو لیدلې دا د قیمتي برګه چې تور او سپینې اسی به خو لیدلی چا هیرې ډېرې دي، خو چې برګې تور او سپین تا چا نه ده لیدلی. جوړه کوي اوس دې پسې مصرا، څوک ورپسې څه جوړوي؟ بادشاه شهزاده له خوند نه ورکوي. د هندوستان یو بادشاه او عالمگیر د هغه لور وه زیب النساء، هغې ته دا شعر راورسېد. دا ډېر لویه عالمه فاضله وه. دې چې شعر ته کتلی دي او فوراً یې ورلکته جواب لیکلی دی. څه وایي؟ وی در ابلغ کسے کم دیدہ موجود مگر اشک بتان سرمائے آلود. چه برگ ملغلرا برگ ہیرا چان دلی دلی خود محبوب دا سترگنا چه کم اوخ کا ارتاویگی اور رانج پی پوری وی نو دا خو مالی دلی دا. یعنی مطلب داو چې محبوب پسترګه کې رانج پوری کړی وي او بیا پکې اوخ کی راشي، نو دغه اوخ که چې دا رانج پچې ولګي نو دا بالکل هغه ښکارېږي لکه برګه ملغلره چې وي. دې نه بالکل مقه. نو چې دا شعر بادشاه ته ورسېد، شهزاده له دومره خوند ورکوي، دا شاعر راولې چې انعام ورله ورکم. عالمگیر وی زما خو ډیره حیاناکه لور ده، دا خو د بادشاهانو په دربار ته زه نشم لیږلی. هغې بابا ته غلی شه، زه په خپله جواب هم لیږم د هغه ده. څه وی دا ټوله قیصه د یو خبرې دپاره کومه. وی
ما ورته جواب په شعر کې ولیکو ذیب النساء ولیکو سوی ورته وی در سخن مخفی منم چوبوے گل در برگ گل در سخن مخفی منم چوبوے گل در برگ گل او شہزادہ زما استا ملاقات نشی کی دے ما کلٹے نو زما مثال دا آغا خوشبو دے سنگا چے خوشبو پا گل کی دندا پٹوی محسوسی گی پا گل خوشبو پا کم دے جدا خو نہیں خو پاگا گل کی دندا سوی پٹوی نو زم در تداوے ما در سخن مخفی منم چوبوے گل در برگ گل زم پخ پل کلام کے دا گل دا خوشبو غندے پٹائے ما زما سر ملاقات چکنن زما دا شیر گورا زما دا کلام گورا مخامخ میں نشلی دے خو زما پا کلام کے مالی دلیشی ما چی داغی دی شیر توکاتا نو زدی قرآن دی خبر را لارم چی اے کائنات والاو کہ اللہ لٹول غوارے نو اللہ پخ پل کلام کے دے دا اللہ عظمت داغ جلال داغ معرفت داغ تعارف چے دے داغ رحمت داغ قوت داغ طاقت داغ اسماء داغ صفات چی دے دا پا قرآن کی دی اے کائنات والاو کا اللہ لٹول غوارے او اللہ پی جندل غوارے نو قرآن لراشے دا اللہ کلام دے دا اللہ تعارف دے اللہ اکبر دمرا شان والا کلام دے دمرا مقام والا زمانہ محکی قاری صاحب دیر پا خوگ انداز سرا اور دیر پا خوندور انداز سر تلاوتو کو بلکہ زما زڑم غواری اگئی چکم آیت تلاوت کو دا سورت فاتر زما زڑ کیوں دا غرالا چنن چی دے دا مہاجرین پا دے عظیم الشان جماعت کی دا خلق چی راجم شوی دی ہم دق خبری لراجم شوی دی قرآن سوئی ان الذین یتلون کتاب اللہ دا آیت قاری سب لستلے ہو ان الذین یتلون کتاب اللہ یقیناً آغا خلق چی اغا دا اللہ کتاب للی داغی تلاوت کی قرآن تناس دی او آغا خلق و اقام الصلاة او مزبان دی مداومت کی مزن قائمی وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيًا او اللہ وی ما چکم ور لمال ور کرے دے دا دی مالنا دا اللہ پلار کے خرچ کئی دا اللہ دا دن دا پارے خرچ کئی سِرًّا وَعَلَانِيًا پپٹیوں خرچ کئی اوخکاریوں خرچ کئی موقع موقع تگوری نو اللہ وی دنیا کے دیر خلق تجارت کئی خود دادری قسم خلق چی دی یرجون تجارت لن تبور دادے او دا سے تجارت امید لری لن تبور چے پدی تجارت کی تاوان اوے تاوان پکی تا تاسو با تجارتو نکڑی چالا بم پیسی ورکڑی چی مالا با گٹا راکی نفع با راکی و اغبا در نا پیسی اوڑی و پا مخبا تختی دلی پرون دیر کی او مدیر بالا کے نو ملگرو تمیوی طول عمر منگ دا مخلوق سر تجارت کڑے دے چانا پیسی چاوولی دی تختی دل لے دا بلوچستان نا راتے و ملگری ٹلیفونو کوئی ما تا صد دوا او خیا ایران شو مچی چا ورلا نمبر ورکڑلے وی سو وی یو کسوی بلاوی گیر راٹو پای او دا سی لش پشوی راغی وی کاری را سرکوی در سلور کروڑ روپی را نوڑی دی او بلکل وی دا عرش نے فرش ترا ورزولے ما اوس دم دوارا تاو خیا ما اس چل خوشوی دے چی درنا صفایا اکڑا او دا ډیر خلق پا دے مزاربت کے او پا ڈبل شاہ کے بلا خلق غرق شویو نو ہمیشہ تاوان خو یو تجارت دا اللہ سر دے دا چا سرا دا مخلوق سر ام طول عمر تجارت کرے دے
دا اللہ سر تجارتو کچ پا خوند پویشی پا نفع پویشی نو اللہ وی قرآن تچ ناستے مزن چی قائمی زما پا لارا کی چی مال لگئی یرجون تجارتا لن تبور دا یو دا سی تجارت دے دا اللہ سر کئی چی پاگی کی تاوان نشت دے نفع دا تاسبوئے اللہ دا تجارت دا لفظ دے چی استعمال کرے دے نو من خود چی تجارت کو نو منگا یو سو بگٹا راکائے سمر بھئی بچت اللہ در تلک شوق پیدا کئی وی من جاء بالحسنتی فلہو عشر امثالہا زماد بچت تفصیلات واورا تیونی کی راوڑا او لس گنا بدلا اخلا لوئے لوئے کاروباریان بنا سے آئے دا سے تجارت تم لی دلے دے چی پیوی پسی لس رازی کڑے ہم دے چرتا نا او دا چی قرآن تا ناس دی چی یو حرف ویلے دے او پا یو حرف باندی لس نے کئی اغسطی دی دا قرآن 16 حروف دی اللہ خبر دے چی دی حافظ و قاریبا دا یو آیت سو کرت ویلی مازیگر بناسی ماسپخین باورت ناسی دشپی با پاسی دلے دا بانگونو نمخ کے سحر با پاسی دلے سو کرت با دا آیت تکرار کڑئی او بیا بے یاد کڑئی نو دا چیت حساب لگئے نو ستا کیلکولیٹرم دا دی حساب نشی کولے دا آغا تجارت تے او یا اللہ دا لس گناہ سیوائے کا ستا شان خودیر زیاد تے نو سیوائے کا نو اللہ وی مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کم خلق دا اللہ پلارا کی مال لگئی مال خرچ کئی دا اللہ دا دین دا پارا اللہ وی کمثل حبت انبتت 7 سنابلا دا دی پیسی دا یوی روپے مال خرچ کڑے چی دے دا دی مثال دغسی دے لکتا چی پپٹی کی یو دانا گزارا کڑلا او داغینا یوونا یو بوٹے پیدا شو پاغونا کی وگی ولگی دل او پا ہر وگی کی سلدانیوی نو ماتوے مہاجرینو غیرت مندو مسلمانانو مالا جواب راکیں چید پا یوونا کی وگی ولگی دل او پا ہر وگی کی سلدانی دی نو پا وگو کی سودانی شوی سو شوی دکان کے خوڑیر زردر حساب کوئی دل تمزان غلے کڑے دینو جواب خوراک ہے دل اللہ بندگانو وسو دانشوی دا یوینا وسو یا اللہ دا خوڑیر نفع من کاروبار دے سیوائے کا اللہ وی واللہ یضاعف لمن یشاء اے بندہ ستا اخلاص زیاد شی ستا درد و محبت زیاد شی نو دا بدر لهم ڈبل کما سبے کما تفصیل تا نظم تا عوامو تا بالکل سادہ ٹکی پٹکی زم نو چی ڈبلی کی نو وسو چی ڈبلی کی سوشی سوار لسو شوی ما تا اوخید دنیا یو بینک ما تا اوخید دنیا یو تاجر چی اغا دا یوی پا بدل کی سوار لسو ورکی لاک ورکاو سوار لس لاک دی راشی دا نشتہ دے یا اللہ نور سیوا کا اللہ وی نور بے در اللہ سیوا کم واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب اے بندہ ما سرکم نشتہ دے وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ اللہ وی دا ہر سا خزانے را سر ڈیری دی کستا اخلاص وی نو زبا بی حساب در کوما حساب بے امونکے دا ٹول دا تجار مع اللہ دی دا دی تجارت دا چا سر شروع دے دا اللہ سرا دا دی بدلی اللہ سر دی راشے رامخ کشے
دا اللہ سر تجارتو کئے او دا لفظ دا تجارت امزک استعمال کرے چے بندہ پدی کی دلچسپی لری بندہ دیتا پا شوق باندے راضی کلا کلا خلق ناسی وی چے گٹے والا کاروبار راتو خیا دا کافرانو دا مشرکانو دا مبتدعینو بارک قرآن سوئی اللہ وی چے دی ہدایت خرس کو گمرائی واغستلا اشتروا الضلالة بالہدا یعنی گمرائی اختیار کڑا ہدایت نظر انداز کو نو چی دی دا تجارتو کو نو اللہ وی دی کی ورطا سو گٹا میلاو شوا فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدین دا دی تجارت دی تحیس نفن دور کڑی بیلار روان دی تجارت اس نفع منسود من ثابت نشو اللہ او دا دی پا مقابلہ کے دا اہل ایمان و خدا سے حال لے ستا معلوم اللہ غستے دے ستا جانم اللہ غستے دے اے پختنا اے افریدی قوما اے افغان مہاجر قوما اے غیرتی قوما تاسو دی تو گورے اللہ وی پدے بندگانو کے بعض خلق دا اللہ سر پا تجارت کی دمر مخ کی لارشی چے آغای زانم پا اللہ باندے خرس کی اللہ وی دا مال پا صدق کوما زما زان واخل اللہ تاسو بھئی دالا پا کمزہ کی دی دا پا قرآن کی دی سورہ بقرہ کی اللہ وی حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا تاجرو کلچ دا ایمان قبول کو او مدینہ مکہ پر خودل مدینہ تروان دے ہجرت کئی مہاجر شو سامان او تڑو روان دے کڑا دا مکی نچے لگ بہر شو مشرکینوں پہ راگیر کو دا سے چه راگیر کو دسر خو غشی پراتو لیندو ور سراو زری غشو تلاس کو اے مشرکینو قسم دے ما تسوگ نیزدے کی دے نشای زدمرد بہترین غش ولم چی یورانا خطا نزای نیزدے خو نشای رات لیو که دا تیرونا ختم شو غشی ختم شو بیا و پتور جنگے گم او که پا دیرا سر سودا کوئی چه زما جیداد ستاسو کاروبار مال ہر سستاسو شو بس ما پرید اخپل پیغمبر خوال زما مدینے تا ہجرت کو منظور دا مشرک سو اگئی سڑیا منظور دا دتا لارا پریخوا او دا پا مال پسے ور منڈے کڑے اگئی مال تلاڑل او دا مدینے تم دق شانت خالی لاس راگے دیلا مدینے منوری تن دیرا رسیدلے چی دا پا استقبال کے قرآن نازل شوے دے اللہ اکبر دا پا استقبال کے قرآن رسیدلے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دل دا سے استقبال لمخی تراوات چی صحیب را روان دے چی دا سے میلاو شنو یو لفظ ورطوئی وی صحیب ربح البیع ربح البیع اے صحیب ستا کاروبار خودیر گٹا کرے دا نند خودیر بچت کرے دے صحیب پریشان دے چی ما خو ہر سو بیلل ما خو وطن چمن امن ہر سو قربان کرا ما خو مال اولاد جداد جاگیر ہر سو پری خودل نو گٹا میں پسکڑی دا ویا ابا بکرین صدیق اے ابو بکر صدیقہ رشتہ راتا ہے ما خو اس ندی کڑی ما خو ہر سو قربان کرا صدیق کوئی ٹوکے در سر نکوم گپ نلگوم صحیب ستا در آتلو نو مخ کی ستا پشان کے قرآن راغلے دے وی حالا کم آیت راغلے دے ہوئے کن سوئی اللہ اللہ وی وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ دا خلق و نباز داسی دی چاگہ اخپل زانونا خرس کری دی دا صد پارا ابتغاء مرضات اللہ دا اللہ رضا دا پارا دا چا دا پارا پزور ہوئے دا چا دا پارا
دا اللہ دا رضا دا پارا چے اللہ رضا راکی تا رضا شی زما دا زان دے قربان شی. زکل کل سوچ کوما زم صحیب دمر قیمتی شوی چے تا خرسائے زان او ستا خریدار اللہ دے. ستا خریدار اللہ دے. دا انسان دمر قیمتی شکلا رازے دا دا اللہ سر تجارت تے. دا ندا چھ پا دی کی تاوان دے پا دی کی خمنگ سنینو نا دا دی بدلے پتبا دا محشر پا میدان لگی. دا ساد خطونا پس بیدر تا پتو لگی چھ دا سو من خدا دا دی دنیا دا رونقینو او سترگی ام پٹی کری دی نیو خبر دا اسینا راشے. اللہ وی ان اللہ اشترا من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. دے آیت کس عجیبہ خون دے. ان اللہ اشترا یقیناً اللہ اغسطی دی دا مومنانونا دا غی زانونا و دا غی مالونا. اے مومنہ ستا جان پاپا اللہ خرس کرے دے ستا مال تاپا اللہ باندے خرس کرے دے مبیا ستا جان و مال دے یا اللہ سمن اس شے دے سمن بی ان لہم الجنہ قیمت جنت تے قیمت سدے. ہاں نو بائے او مشتری سوک دے اللہ بائے انسان مشتری اللہ دے اللہ خریدار دے او مبی استاد جان و مال دے سمن قیمت جنت تے. او کلچ دا کی گی کلچ دا سے تجارت کی گی نو خلق رسید کٹ گئی سکٹ گئی چھ دون لوی تجارت کٹ کی چرتا دا معاہدہ اولی کے پکاپئی کے رجسٹر کے. نو اللہ ہوئی وعدن علیہ حقا فی التورات والانجیل والقرآن. دا معاہدہ زما استا ترمین سید دا ما پا تورات کی پا انجیل کی پا قرآن کی لکلے دا. راش عزیزان وقت نندر سرا دینداری تقوی پیدا کئے راشے دا دیندار مرستو کئے. سو پوری با منگ دا سے گڑ وڑا خوارا وارا گرزو سو پوری با منگا دا دے خواری دنیا دا پارا چے دے زان بربادو او دا دے دا پارا با حلال و حرام نگورو دا دے دا پارا با جائز و ناجائز نگورو دا دے دا پارا با خپل حق و پردے حق نپی جنو او لگیا بیو نا. راشے اللہ رب العالمین دی چکم خلق دی زی تراغلی دی دا قرآن کریم پا دے محفل کی اللہ دے ٹول اللہ بدلی ورکی او که زندگی وفاو کڑلا بیا با ملاقات کی زما خوزڑو ہو چه زبا دیر پا تفصیل خبر کوما خو چونکہ وقت دا سے راکم شو او تاسی ام ستڑی ستومانا ناسی ہے نو داسی چه کلا اوده خلق ناسی نو بیا خو مالا بیان نہ رازی کنا مڑو تا اودو تا خو بیان نکی گی نو لگتا سے ویخ کے نہیں او اللہ دستاسو سینی دماغونا کورونا دے اللہ دا کتاب و سنت پا انوارات و منور کی زندگی باقی ملاقات باقی.